بسم الله الرحمن الرحیم. ذیله لکی مروت ما خوږو ورونو، پرون 9 مارچ ته چې کوم ډي سي دفتر مخته مروت کوم بیټنی کوم او د ذیله لکی مروت په زرانو عوامو کومه احتجاجي درنه وکړه. څلورو حقوقو لپاره امن غواړو، ګیس غواړو، مروت کنار غواړو، روډ غواړو. داسې درنه د صوبه خیبر پختونخوا په تاریخ چې چیرته نه ده سوې او دومره زبردست درنه، دومره منظم درنه، دومره پرجوش درنه موږ د قومي تحریک له طرفه نه د ټول ذیله لکي مروت عوامو مشرانو شکریه ادا کوو. هلته چې کوم ډي سي صاحب سره مذاکرات وسلل، نو یو مذاکراتو چې 2 مسلې حل سوې. یو مسله د مروت کنار والا چې 15 مارچ نه مخکې به په هغه باندې مکمل فل فلیج کار شروع کېږي او بیا به من چې بریک نه راځي او دوره به کار مکملیږي چې څوره پورې اوبه نه وي پر خلاصې کړي، یعنی فوراً به کار مکملیږي او اوبه به پر خلاصې خړې اوبه. روډ حوالې سره دا فیصله وسوه چې کار خو پرون نه په شروع سو او 30 جون پورې به دا روډ مکمل پوخ روډ به جوړېږي. 30 جون نه مخکې ګیس حوالې سره فیصله نه وسوه. نو مروت بیټنی قومي تحریک دا فیصله وکړله چې موږ کوم په تجوړي چې احتجاجي کیم ته دا به دستور جاری د ګیس چې کوم ګاډي دي هغه مکمل طور باندې او ورسره نور موږ چې کوم لکي مروت کلي علاقې دي په دغه باندې به ګرځو چې هر کلي نه هر علاقې نه خلق میدان ته روزي احتجاجي کیمپونه ولګېږي. دا یې موږ پلین چې شامله ده مختفاره. موږ په پرون درنې چې دا اعلان کړی و چې 14 مارچ ته به منظور پښتون مشر بهادر پښتون منظور پښتون دا به راځي او دا به داسې جلسه کوي چې د خیبر پختونخوا تاریخ په انشاءالله ماتوي. دغه احتجاج حوالې سره ورسره به سینیټر مشتاق صاحب راځي، ورسره به سردار حسین بابک صاحب راځي او کویټه بلوچستان نه به د عثمان کاکړ چې کوم بچای ده هغه به راځي، نور ډېر د پښتنو مشران به راځي او دا به داسې به پاور شوي چې دنیا به ورته حیرانه وي. ورسره پرون موږ دا اعلان هم وکړو په درنې چې عید نه بعد، عید الفطر نه بعد دا سیمنټ فیکټرۍ چې د موږ په عربو ډالرو، په عربو روپیو نه، په عربو ډالرو د دغه خاورې دولت او وسایل یې وخوړل او د موږ ذیله لکي مروت چې څومره بتخور دي هغه نه بتې اخلي منت دي او دا عوام د ذیله لکي مروت د دغه فیکټرۍ چې کومه آلودګي ده، نور کوم نقصانات یې دي او هغه له وجې نه ذلیل و خوار دي. نو موږ مخته ټارګېټ عید نه بعده سیمنټ فیکټرۍ ده. ټول ذیله لکي مروت عوامو نه موږ مشرانو نه دا درخواست کوو چې تیاري کوو اوسه نه، رمضان مبارک عید نه بعده به فوراً په دې باندې اټیکي او خپل آیین او د قانون په دایره چې نه چې موږ په دې سیمنټ فیکټرۍ باندې کوم حقوق دي نظره کرنالم ځکه د دې غرو د حساب کتاب به ورسره کوو او مخته پاره به موږ خپل آییني یا قانوني حق د آیین او د قانون په دایره چې نه په زور باندې ورنه غواړو، زور باندې ورسره موږ دا خبره کوو چې د موږ کوم احتجاجي کیمپ لګېدلی د دې اصول دا دي چې یو طرف ته احتجاج او بل طرف ته د موږ مذاکراتو دروازې هر چا پاره 24 غنټې خلاصې دي. موږ ډي سي صاحب سره مذاکراتو دروازې خلاصې دي، موږ هر یو پښتون مشر سره مذاکراتو دروازې، موږ صوبایي مرکزي حکومت سره مذاکراتو دروازې، موږ سیاسي قیادت سره د مذاکراتو دروازې خلاصې دي. موږ د آیین او د قانون په دایره چې نه خپل آییني یا قانوني حقوق غواړو. ګیس به موږ SMS with distribution line چې کوم 25 کیلومتر پورې موږ آییني یا قانوني حق ته دا موږ ته چې څوره پورې پریکټیکل په هغه باندې کار نه وي سلی دوره پورې به موږ دا احتجاج جاري ساتو او موږ حکومت ته دا درخواست کوو، ډسټریکټ ایڈمنسټریشن ته دا درخواست کوو چې کوم سیاسي مګر مچان دي چې د قوم
په عربو او په کربو دولت یې خوړلی ده، د قوم وینې یې څښلي دي، لکي مروت عوامو وینې یې څښلي دي. یا ډسټرکټ ایډمنسټریشن په ډي سي دفتر چې دا کوم 3-4 بابوګانو په شکل چې ډاکوګان دي، ډاکوګان دا ډي سي صاحب ډسټرکټ ایډمنسټریشن ته موږ وایو چې دا د عوامو او د حکومت په منځ یا ډسټرکټ ایډمنسټریشن په منځ ټسل راولي، ټکراو راولي. دا دو پالیسي ده، دا د دو انګریز پالیسي ده. نو دې ډاکوګان که سیاسي ډاکوګان دي یا که د ډي سي دفتر چې بابوګان ډاکوګان دي، دې سره د ډسټرکټ ایډمنسټریشن ډېر خیال کوي، ډېر خیال دی ورسره کوي. او دغه پالیسي دا ده چې د عوام او د حکومت په منځ کې جنګ جوړوي. ډېره مننه. زه یو ور بیا د لکي مروت عوامو شکریه ادا کوم او کیم په نن نه دغسې به دستور به چالو وي. ډېره